د الفاتح مبارکه سوره چې د قران عظیم شان اته سلویختمه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده نه ویشت مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې لولسم آیات څخه اوري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما كروند غوډ او ناروغ جهاتلار نشي نو څباک نشته څوک چې د الله او د هغه د پیغمبر اطاعت وکړي الله به هغه په هغو جنتونو کې ننه باسي چې تر هغې لاندې به ویالی بهیږي او څوک چې مخ واړوي هغه ته به دردناکه سزا ورکړي لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره فعلم ما في قلوبهم فانزل السكينه عليهم واثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيره ياخذونها وكان الله عزيزا حكيما الله له مؤمنانو څخه خوشاله شو کله چې هغوی له ونې لاندې له تا سره بعیت کو د هغو د زړونو حال هغه ته معلوم و له دې عمله یې پر هغو ډاډیانه نازله کړه هغو ته یې په انعام کې فتحه ورکړه او د ولجي ډیر څه مالونه یې ورکړل چې هغوی به ډیر ژر ترلاسه کړي الله برلاسه یې او د حکمت خاوند دی وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قدير الله لتاسی سره د ولجی د خورا ډیرو مالونو وعده کوي چې تاسی به هغه ترلاسه کړئ په سمدستي ډول خو دغه فتحه هغه تاسی ته درکړه او ستاسی پر خلاف د خلکو لاسونه له راپورته کیدلو څخه منع کړل تر څو چې دا د مؤمنانو لپاره یوه نښانه شي او الله تاسی ته د سمې لارې هدایت درکړی په دې سربیره هغه له تاسې سره د نورو داسې ولجو هم وعده کوي چې پر هغه باندې تر اوسه پورې تاسې نه یې قادر شوي او الله هغه ایسار کړي دي الله په هر څه قادر دی ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا دغه کافران که په دې وخت کې له تا سره جنګېدلي وای نو ارو مرو به یې شاړه ولې وه او هیڅ ملاتړ او مرستن دوی به یې نه و موندلی سنت الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنت الله تبديلا دا د الله کړن لاره ده چې له پخوا زمانو را روانه ده او ته به د الله په کړن لاره کې هیڅ بدلون ونه مومې وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا ما غزات ده چه ده مكي پا ده ننه كي ده هغو لحسونه لتاسنا وستاسي لحسونه لحغونه من اكرل په داسې حال کې چې پر هغوی یې تاسې ته برای درکړی و او تاسې چې څه کول الله هغه لیدل هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء
مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. همغه کسان دي چې هغوی کافران شول او تاسې یې له مسجد الحرام نه منع کړئ او د قربانۍ اوښان یې حبس کړل دي چې د قربانۍ ځایو ته ورسیږي. که په مکه کې داسې نارینه او ښځې موجودې نه وایي چې تاسې یې نه پیژنئ او که دا خبره نه وایي چې په ناآګاهانه ډول به تاسې هغوی په عمل کړئ او په دې سره به پر تاسې پړه راشي، نو الله به تاسې ته اجازه درکړې وای چې د زور له لارې تاسې مکې ته ننوتلي وای. مخنیوی د دې لپاره وشو تر څو چې الله چې څوک وغواړي په خپل رحمت کې داخل کړي. هغه مؤمنان که بیل شوي وای نو د مکې له خلکو نه چې کوم کسان کافرانو هغو ته به مونږ ارومرو سخته سزا ورکړې وه. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. همدا دلیل دی چې کله چې دغو کافرانو په خپلو زړونو کې جاهلانه دریز ټینګ کړ نو الله پر خپل پیغمبر او مؤمنانو باندې ډاډینه نازله کړه او مؤمنان د تقوا د خبرې پابند وګرځول چې هغوی د هغې زیات حقدار او اهلو. الله د هر شي علم لري. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. په واقع کې الله د خپل پیغمبر دغه خوب رښتیا کړ چې که الله وغواړي تاسې به ارو مرو مسجد حرام ته د پوره امنیت سره ننوځئ، خپل سرونه به وخریئ او ویښته به لنډ کړئ او پر تاسې به هیڅ ویره نه وي. هغه په هغې خبرې پوهیده چې تاسې ورباندې نه پوهیدلی، له دې امله هغه د خوب پوره کېدو نه مخکې تاسې ته دغه نږدې فتحه در په برخه کړه. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ما غدا الله ذات دی چې خپل پیغمبر له هدایت او حق دین سره لیږلی دی تر څو چې هغه پر ټولو ادیانو باندې غالب کړي او په دې حقیقت باندې د الله شاهدی کافی ده. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. محمد الله پیغمبر دی او کوم کسان چې له هغه سره ملګري دي هغوی پر کافرانو سخت او په خپلو منځو کې خواخوږي دي.
ته چې کله هغوی ګوري په رکوع او سجده او د الله د فضل او د هغه د رضا په طلب کې بوخت مومي. د سجدو نښې نښانې د هغو پر مخونو موجودې دي چې په هغې سره هغوی بیل پیژندل کیږي. دا دی د هغو صفت په تورات کې او په انجیل کې د هغو مثال داسې ورکړ شوی دی چې ګواک یو کښت دی چې لومړی هغه خپلې څانګې راباسي، بیا یې هغې ته قوت او وده ورکړه، بیا هغه مخ په پخېدو شو، بیا هغه پر خپلې تنې باندې ودرېده. هغه کروندګر خوشحالوي تر څو چې کافران د هغو په تقوی او سمسورتیا باندې له غوسې وسوځي. د دغې ډلې خلک چې ایمان یې راوړی دی او نیک عملونه یې کړي دي، الله د دوی سره د بخښنې او لوی اجر وعده کړې ده.